الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبالسند المتصل مني إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن برزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه آمين. قال باب قول الله عز وجل وندع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن أشكابة قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم صدق النبي الكريم. درود شريف هواي اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. دا مدرسے محتمم و مدیر صاحب جناب حضرت مولانا مفتی محمد سنجان صاحب زی دمج جو ہوں ما سرا زما گران قدر رو رو قریبی مرگر دوست شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد فقیر صاحب زی دمج جو ہوں دا دا مدرسے جامعین و معنی جملہ مدرسین و شیوخ حضرات طلباء کرام و دا مجلس حاضرین و مسلمانان و رونو دا بخاری شریف دا خیری باب و دا حدیث بیان او شرح دا خو ما دا اخپل و طالبان و تاغوی لده دا غی وجه دا و چی بیا وخم پیر زیاد لگی او دی که سبازی علمی او درسی خبری وی نو پا غی عام دوستان بیا پوی گیم نا نو دی دا لما ترتیب بدل که و پا خیری روستی منگا بخاری شریف اخیری سبق وی نو پا غی که منگ دا باب خبرم کرده دا کتاب خبرم کرده او یوسو مباحث منگ ویلی دی لکه یو مبحث زمون ربطو امون ویلی دی یو حسن النظم و ترتیب دی امام بخاریو ربط الخاتمه بالفاتحه دا آخری کتاب و دا اول کتاب یو بل سر مناسبت شروع دا وحینا آخری پا وزن دا عمل ولی او شروع دا نیت دا حدیث نا آخری پا سقل دا عمل دا می ویلی دی دو ام مدام در تاوی که دا دی باب دا مخ که باب سرس مناسبت تی او دا دی باب دا کتاب و رد دی عدل جهمیه سرس مناسبت تی دا میمویلی دی در ام مدام در تاویلی دی که دی باب که دی امام بخاری رحمت اللہ علیه سا غرز دی نو ما دو غرز در تاویلی و کستاسو یا دی یوم روی چی دا غرز رد پا باز حنابلو دی او دو ام غرز رد دی پا معتزلو او ما دا معتزلو پورا تاریخ دا تذکر کرو او چی کم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو چی دا ما امت کی بدری او یا فرقی پیدا کی گئی یو فرقہ با جنت تزی دو یا دوزخت تا دا اگر طول فرقو تفصیلات یعنی اجمال میں ویلیو چی دا کمی کمی فرقی دے و سمر سمر دی دا معتزلو دا پورا تاریخ دا غی اقائد او دا غی دا باطل و نظریات او دا افکار و بنیاد چی پا کمو سی زنو امی دا تطول ذکر کردی بیا دا مبحث میلیو چی دی تراس کئی پا میزان چی وزن دا نیکو او دا بدو گناہونو نکی گی دا غی جوابو نمیم کلیو بل مبحث شرح ترجمت الباب و امیم در تاویلی دا او دا راویانو حالو نمونگویلی دی او پا حدیث کم ضروری خبر ما کلی دی
صرف یو اخیری یو دوٹے کی میں پریخیو دا نن روزی دا پارا چی پاغی مونگ دا کتاب ختم کو او تبرک حاصل شی او پدی ختم دا بخاری کی دا ٹول مجمع شامل شی نن یوازی دا مونگ دا دی طالب علمانو ختم ندی رونو گوری دی یو مثال دل در کوم که یو سلی پا منزو ولاری سلو رکات دا مزدگر او سوک پا آخر قیده که شریک شو نو دا جمع ثواب لاندکی که نلاندکی نو نن زمون دا سحای ستاو دا دشپگو نه دا نهو کتابو نو ختم دی دا سو دا نهو نو چه دا کم عام دوستان مونگ سر نن دل تناستی زمون رونا بیگان ستاسو پلاران دا دا سدل که چه دا نهو کتابو نو دا حدیثو که انشاءاللہ دی مونگ سر شرکتو که نو دیل با خدای پاک دا دوره حدیث دا پورا ختم ثواب انشاءاللہ نصیب کی دی وجه دا آخر قیده مونگ پریخی دا دا آخری حدیث مونگ پریخا ود چی دیتا پاکی اجر و ثواب ملوش نو دا دی حدیث متعلق دیر مختصر خبرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دو خبری دی کلمتان ما پاکی خبر کرده او دا دو خبری رحمان تا اللہ تا دیر خوخی دی و محبوبی دی او دا دو خبر پا جب دیر احسانی دی او دا دو خبر پا تلکی درنی دی دا رسول اللہ مبارک ترغیب در کئی زمارونو تاسو مغلا سنگ ترغیب را کئی وی دو خبر دی گور دیر ندی بیا سوائی بیا فرمائی وی اللہ تا گور دیر خواخی دی زمارونو مونگ سر اللہ سن ندی کلی مونگ باین دا اللہ سمر احسانات تی چی مونگ انسانان پیدا کلیو تولو آئی الحمدللہ بیا پہ انسانانو کی مونگ مسلمانان پیدا کلو الحمدللہ بیا پہ مسلمانانو کی پہ مومنینو کی مونگ دا یو عظیم پیغمبر اشرف الانبیاء او اکرم اللہ اکرم علی اللہ فی الخلق او دا طول انبیاء و پیغمبران و رسولان و سردار او دا طول پیغمبران و اخیری پیغمبر او پا طول مخلوق کی پا اللہ غورا و گران محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا غومت یان مونگ پیدا کرو اخیری امت مونگ اللہ پاک پیدا کرو قسم دی دا مونگ دا طول امت خیریت باری پا دے دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکل معراج لتا نو پا بیت المقدس کے جبریل علیہ السلام حضور پاک فرمائیں وی جبریل علیہ السلام دادا گوتے نونے ومنو مخ کے اکلام خلق سفونو کے والارو ماوی سوک بے مامتی کئی نو نو ما دے دا گوتاونے وموی دا خلق ستا پہ انتظار دے مخ کشتا او دوی تا دو رکاتا منزو کا نو ما دو رکاتا منزو کا مای دا سوک دی وی دا دیو پی جندل مینا وی آدم علیہ السلام نیسی علیہ السلام پوری کم و بیش یو لک سلیری زر پیغمبرانو در پس اقتداء اکلا الحمدللہ حضور پاک مبارک تا دے امام الانبیاء او امام المرسلین لقب ملوش نو چی بیا منز اوشو نو جبریل علیہ السلام دا سٹیج نظامت کا ولک دا خلق چی بلی را بلی نو آدم علیہ السلام رو گختو نو حضرت آدم علیہ السلام تقریرو کدھا ٹولو نمخ کی نو آغا سوئے آغاوی دا اللہ حمدونا ویم دا اللہ سنا ویم دا خودے لیر حمد دا کر او پا دی خبر دا اللہ حمد و سنا ویم چیزا اللہ دا ٹولو پیغمبرانو پلار پیدا کرنے مونی کر او جنت کے زو سولے ما او دے خلیفہ کلم پزمکا او زمان سلسلہ دا بنی آدم دا مخلوق شوروک لدے انسانانو نو بیا کینات نو بیا نوح علیہ السلام پاسو نوح علیہ السلام چی وی اسا وی ویده دا اللہ حمد او دا اللہ سنام ام پا دے خبر جدا ما دشمن خودے غرق کو او ما لو زمان مسلمانان و مومنین و لخودے پا کشتے کے نجات ور کو او بیا دوی ما دنیا خودے مانا او زمان دا بچون خورک لان ابراہیم علیہ السلام پاسد ویده اللہ حمد و سنام ام پا دے جدا اللہ خلیل گرزو لیم خبل اور ایرا باندے سوڑ کر او زمان لخدے پاک پیغمبران بچی راک لد بیا موسیٰ علیہ السلام رو گفت اگر تقریرو کر موسیٰ علیہ السلام ام دا اللہ حمد او دا اللہ سنا او بیا سوئی ویدہ دا اللہ پا دے حمد ویم چی ماسر اللہ پا تور کی مخمم خبری کردی دی نجیو اللیب دما دشمن فرعون خدای پا غرق کو منگ لخدای نجات را کو بیا خیر یو پیغمبر بیرا گختو عیسیٰ علیہ السلام پا کی تقریرو کو ویده دا اللہ حمد و سنام ام پا دے چیزا اللہ بغیر دا پلار نصرف دا مور نا پیدا کرن
جمدی اسمان تا خیجولیم انجیل را کلی دی زما پلاس با خودی ملی جمدی کن دا یو سو پیغمبران نحلس اگوی تقریر نوکل اخیر که محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم اگیل دعوت ورکل وی دی باس بیان کئی زمارون رسول اللہ مبارک سو فرمائل اللہ اکبر وی دا اللہ حمد دا اللہ سنو دا اللہ سپتون ویم پا دی خبر چی زا اللہ پاک دا طول پیغمبران و اخیری پیغمبر او زما امت اللہ دا طول امتون و اخیری امت جوڑ کرده یعنی دا فضیلت دیر وجی دی خدا وجی دلتا رسول اللہ مبارک استعمال کلا اللہ لحمد و سنو دا اللہ پا دی خبر جعلنی خاتم الانبیاء والمرسلین و جعل امتی آخر الامم اللہ او بیا سوئی ویدہ اللہ حمد پا دے ادا کوما چھے آدم فمن سواہو آدم فمن سواہو تحت لوائی یوم القیام من غیر فخر انا سید ولد آدم پا دے دا خود حمد ادا کوم چھے دا آدم دا بچو سردار زیمہ او قیامت پرد آدم علیہ السلام نوالا دا سلیر اجزر پیغمبران بزما دا جنڈی لاندی ولاری انشاءاللہ وی کبر نکوم دا خبر اخکارکوم او بیا سوئی فرمائی وی انا اول من زا اول اغا کسی ما اقرع باب الجنہ چی دا جنت دروازہ با کٹاوکم ٹک ٹک باورکم دن نومات آوازو شی من ہوا سوکتی نو زبا سویم دیٹکی تلک متوجہ شی زبا محمد و امتو صلی اللہ علیہ وسلم دربان باوازو کی سوکتی زبا محمد دی امت و سردی صلی اللہ علیہ وسلم نو دربان بوی بکاو مرتو ستا متعلق مات آڈر شوی دی کہ ترسو دیو دا دو امت جنت تنی داخل سوک بام جنت تنی الحمدللہ دا خود فضل دی پا منگ زمارونو دمرا کرم کی رب العالمین پا منگ تاسو اوکا دیر کرمون دی نو دا داغی رب سر با منگ امینا ساتو اللہ مینا اکلا منگ بام اللہ سر مینا ساتو اللہ محبت ہو کہ منگ بام اللہ سر محبت ساتو بیا قرآن گند عظیم کتاب را کہ رسول اللہ مبارک فرمائی کہ اللہ خوشحالو ہے اللہ با خوشحالو کہ خیر انشاءاللہ نو پا دی دو خبر اللہ خوشحالے گی رحمان رحم والا ذات پہ خوشحالے گی بیا سوئی وی گوارے پا جب مسانی دی کڑے گی پینا او بیا سفرمائی وی پا تلکم دا قیامت پر درنی دی دو خبر کمی دی سبحان اللہ و بحمده او سبحان اللہ العظیم دا دو خبر دی نحوی کلمی ندی ما تاسو تمخ که دا کلمتان بحث پاخر که ویلی دی علمی بحثون ما خلاص کلی دی نن سرب دی عوام علیہ و سو خبر کم سبحان اللہ سو کوئی دا مفعول مطلق دی او فعل مقدر دی سبحت اللہ سبحانن او قاضی او پس علم کی تاسو دی کی بیان ویلے دی کہ دا سو کوئی مصدر دی او سو کس میں مصدر او سو عالم مصدر سو عالم دا ذات تا پارا او سو عالم دا جنس تا پارا اخلی او سو کی وضع دا معنا دا پارا اخلی او سو کی دا یو ذات تا عالم دا ذات تا پارا نو آگئی کی بخبری نکو او سو کوتا لا مفعول بیہی وی وی سبحت اللہ مثلا تسبیحه لنفسه او یا مفعول مطلق سوک دا نوعی بیاوی او سوکی را تاکید وی او دا حمد شکر او دا مدح فرقون اخفل استاذان و تاسو تبینینی احمده بحمده عطب دا جملی پا جملی یا حال دا حال کونی متلبسا بحمده زب حاصل ما نوکم دا دیرونو دا خاطرہ منگ بدا سوائی سبحان اللہ اللہ دا هر عیب نپاک دی اللہ کے حس عیب نشتا منگ دا عیبون و مجموعی و اللہ کی نشتا اللہ لنا خوب رازی نا پستر رازی نا رب العالمین لا بیماری رازی نا بچی تا محتاج دے نا خد تا محتاج دے نا والا درد رازی نا تکلیف رازی نا پریشانی رازی نا چاہتا محتاج دے او بحمدی ہی حاصل مانا سو یہ سمرخ کلی صفتون دی دا طول اللہ لثابت دی اللہ سمیع دے بسویر دے اول دے آخر دے اللہ پاک علیم دے خبیر دے والآخر والظاہر والباطن والاول والآخر والظاہر والباطن هو القدیر اللہ دے لوے قدرت خاون دے هو الخبیر هو الملک
الله هو السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر دا الله كل صفاتنا دي او عظيم معنى عظمت بذات كم دي دو خدایان نشته يا ولنا دي عظمت في الصفات هم دي دا الله پشان صفاتنا دا بلچا نشتا او عظمت في الافعال هم دي دا الله پشان كارون سوك نشي كولي نو توحيد في الذات توحيد في الصفات توحيد في الافعال تي اشارت شو او نفي دا شرك في الذات او شرك في الصفات او شرك في الافعال رانا نو پدي كلمات دا دو كلمات دي حرف عاطفي روننا وسبحان الله وترون میں تاسو پا کفنون کی ویلی دی کہ دا دو جملوں میں اس کی من وجہ اتحاد او من وجہ مغایرت نو بیا حرف عاطف رازی او چھے کمال اتحاد چھے نو بیا حرف عاطف نرازی او دا اتحاد او وجوہ کثیر دی لکا لا الہ الا اللہ یو جملہ دا محمد رسول اللہ بلا جملہ دا دا دیم کمال اتحاد دا یو وجہ نا دے چه اغا خلق تتداول کئی شهادت سر ذکر کئی ورا حرف عاطف پکی نشتا او تسبیح مقدم کل صرف دا یو ٹکے ویم پا دی وجہ یو خدا مستلزم حمد لرا دی دویم دا چه دا رد پا فرق باطل و رزی دیر و خلق با اللہ کی عیوب اللہ لبچی خزا لونہ بچی گانل پا غیرت کئی حمد کی پچارت نرا دی بل تخلی دا پکے دی وجہ مقدم کو تکرار پکے وکو زمارون مکتول مسلمانان که سمر دوستان دی دا کلمات بوایو خوا وایو بکنا انشاءاللہ دو سوا پیرے بشواروس کے سوک وی لا سوچت کے انشاءاللہ و سر خیر دی وائیں برا مرگریم ٹول انشاءاللہ وائیں ولی دکا ددوارو جہان مبارک سردار فرمائیں شای اللہ پی خوش آلے گی دا قیامت پر اس پتلک کی درنی دی او پا جب آسانی دی او نو دا دو خب کلمی یو خب دا انشاءاللہ منوائی زمارونو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خپل مبارک کی لورتا بی بی فاطمی تا کہ دیر لڑلی بیٹی وا دیر محبت ورسرا نو آغیت یوزل مطالبہ کڑی وا علی سے بورلے گلی وا و تیوی چی تا لالا شو رسول اللہ مبارک لغلامان را غلی دی نو یو وینز غلام تیو غوانا زکا دیبا میچن پا خپل تاول لاس کے غوٹ پیدا شوی وی او دا کور کار بیکاو نو جامعه طولی با دا خورو نکی وی نو چی رال رسول اللہ مبارک لڑی را زیادتا پی گرانا وی دا فاطمی غن دی گرانا لور پا رسول اللہ مبارک بل سکنا وی چی دا برا لحضور پاک باوتا ادری دا او چی کلا با نبی علیہ السلام دے کرا ورغینو ابا وتا ادری دا او پا سر بے خکل کلا انتہائی محبتو دا حضرت فاطمی و دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیر اخوا خواہ دا رسول اللہ مبارک دا وفات نا پس شپک میں آشتے پس دا غریب دا غم دا لاسا وفات شوا اگا پیشن گویم کلی وا دا غم دا لاسا او دا بیوی صبت علی مصائب لو انہا صبت علی الایام سفرن لیالیا وی پا ما دا سی مصیبتونا نا پریوتل که دا مصیبتونا پا دروازو رو گردیگی دروازو نا بشپی جوڑیش دا کورنا غریبا نداو تی دلمنا و حضرت اینسوی وی چی کل مونگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دفن کو او مونگ قبر مبارک نا رووتو نو چاریانیم پوگا پرتیوی نو حضرت فاطمہ را تلار کے والالا و لار کے والالا وا نو سوئی وی راتے وی اطوابت انفسو کم اے نسا لمو یخ شو لم خوشحال شو کہ خدا پر رسول او زمان پا بابا مخوری والو لی دس دلمن او غریبا نو دس لور چی دونا محبت لری نو رسول اللہ مبارک لورالا نو اگی کورنو نو بیا چی خبر شو زر و کرارا غی وی فاطمی تراغلی وی سدے وی نو دے کہ حیاء و سر اخکتا کرو نو علی سے بتوی دا اللہ رسول دا مادر لے گلے تالا غلامان او وینزی را غلی دی نو دا پخپل میں چند تاوی لاسو کے گھوٹے پیدا شوی دی او دا دا کور جاروی نو جامعہ ٹولی دا خوروی نو ماوی کدیل دی او غلام یا وینزا ورکلا کہ دیتا را جن دا سانشی رسول اللہ مبارکو فرمائے الفاطمی دا بدر یتیمانان دیر محتاج دی اللہ سمر انصافو حضور پاک دا باغویلہ ورکم او تا تا دا سے شیخیم کہ دا غلام و دا وین دے نتالا بہتر شیدے نو تیوی 33 بار سبحان اللہ 33 بار الحمدللہ او 34 بار اللہ اکبر وایا غلام خادم ندل دا بہتر دے نو گورا دیکھ اے غمرالل سبحان اللہ بکشتا تسبیح فاطمی بحمتہی دا الحمدللہ مانا ورکی او العظیم دا اللہ اکبر مانا ورکی تسبیح فاطمی مشو بل دیکھ غٹا فیدہ بنام دا
امام بخاری اخر کې دا حدیث په دی وجه راوړل چې څوک په یو مجلس کې هر قسمه کارو کې بعض وخت بیا د بیو شي لغت شور شغرب شي او په مجلس په اخر کې سبحان الله او تسبیح دا د مجلس کفاره ګرځي ټول ګناهونه معاف کیږي په دی وجه په وزن د اعمالو کې امام بخاری د دې حدیث اختتام وکړه زما وروڼو دا خو مې مختصر د دې حدیث خبره وکړه چې دا ختم ستاسو پوره شي او په ستاسو سره دا راغلي میلمانه ستاسو د بخاري په ختم کې شریک شي یو سو خبر رونو د خپل طالب علمانو ته هدایت اورم هغه نه پس به اجتماعي دعا کو مجلس به ختم شي زمنګ دا بچی دا چې کم ما ته مخامخ ناستی طالب علمان د دوی دا خیال دی او د خلکو دا خیال نه چې دینن فارغ شو فارغ التحصیل ز دوی ته فارغ التحصیل نه و فضلا و تویم لوی دا خدای فضل پیوش او دا فضیلت پٹکے ور پسر شو خدا فارغ التحصیل نہ دی دی اسی لبا کار شروع کئی فارغ التحصیل کم دی من خو فارغ نہیں اس بتاسو کتاب گورے و طالبانو تبا خائیں نو فارغ دا کم دینا شوے کتاب سلا خلق گوری زدکڑی لا قسم دی اسم زدکڑا کم زدکی شرح گورم سدہ پارے گورم چیز زدکڑا کم کن نو سم زدکلا کوم نو تاسو بم زدکلا کوي دا به نه وای چې بس مونږ پوره شو فارغ التحصیل نشتا زمون حضرت امام ابو یوسف رحمت الله علیه په کټ کې پروت ته او یو سړی ته پوسټر راغی امام ابو یوسف ورته وای هغه سړی ته الکوي دا رمه د جمراتو چې کیږي خلق وته شیطانان وای ویدا چې سړی ولی نو دارا که بن افضل دی که ماشین یعنی پسورلی ویشتل افضل دی ده شیطانانو او که پیادا نو اصلی وطوی سیب را که بن وی ٹک دیو نوی نو بیا وطوی سیب ماشین پیادا وی ٹک دیو نوی نو اصلی ما بو سب توی ستاسو سیب سر ایدا وی دا ما ریدا دا چی پلون بیر وز چی کم جمره آقابه ولی نو دارا که بن افضل دا ولی زکا حضور پاک پلون بیر وز پسورلی ویشتی دا او پا سباو بلر دویم و دریم دا ماشین پیاده افزله دا زکه حضور پاک پا دویم و دریم پیاده ویشتله دا گوره دین مسئله بیان کلا اصلی وی شاگرد وی که دا دروازی نسنگ رووتم دو قدم نو چغ شوی نو سودا می شوا چه واپس شم تا پوست مو که امام بوی سب وفات شو فراغت دا دین نکم دی زمو علماء تر مرگ پور قسم پا خدای دا دین خدمت کرده دی تاسو گوره دا عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ حالاتو تا دا دی دا پارویم چیسے نا تاسو دا ہوئے چی بس منگ کو ارسیدو او منگ بس نن کامیاب شو شکر دے کامیابی دا او دا ہوئے چی ہم چومن دے گاری نیس ما پشان بل سوکنشتا دا خبری بنا کاؤ عبداللہ ابن مبارک دا حدیث و درس کئی دا حدیث و درس او طالبان تے تو دے و غریب مرض وفات کے روان دے مرض وفات کے او درس حدیث کئی شاگردانو ورتو شاگردانو توئی اوہو اوہ کل دا سے اوڑی و کل دا سے اوڑی حضرت درس پا بن کو تاسو تا تکلیف تے نا نا دا تکلیف خیر دے خوچے دا خیرت تکلیف نہیں ما اوچت کے نو شاگردان اوچت کا ما پزمکا کیناوے اگوی دا خیالو چے گنے دے غریب بعد وقت بیماری نو خلق کل یو خواہ تاوی گی کل بن خواہ بیماری دا وجبہ ہوئی نو چے اگی لاسو خپون اوچت کا پزمکا کیناو نو بستر او تذر پزمکا چاو وی بستر لڑکے پدے خورو میں کیناوے وی حضرت خوری دی وی لکھ سات پس ور روانے ما لکھ سات پس ور روانے نو چه سنگه پا خورو که نو او قبله تاوی را لمخ که نوی وای عبارت طالب دوی الگیای دا حدیث عبارت عرض علی الشیخ کئی قرآت علی الشیخ کئی او دی وقت که عبداللہ ابن مبارک چغه کلی درس بن کو چغه کلی دا گیره دا سی اونی وان یا اللہ عبداللہ ابن مبارک خالی لاس در روان دی خدایا یا اللہ عبداللہ ابن مبارک خالی لا سر روان دے اللہ تبا عبداللہ سر سکے رب العالمین او دے کے تساوت او وفات شو زمانگا کابر دا خدای نے یری دون کیو لکی دا خدای یرا دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ بی بی وی وی قسم دے دا حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ حال را تا یاد دے چے کلا بش پتے رشو تاجد بے اکلل نو تحجد نو پس بے قبلے تا مخ کلے او پا چگو چگو با پا جانا شو او اسپین گرے و اگدا اب ایدا سرا مخامخ کلے دستر گو تا وی اللہ ابو حنیفہ خالی لاس در روان دے
ابو حنیفه اغدا وی من بس کو الله سر زمارو مخه دنیا پسې خطی وین خطیو پیدا کو دولت او پیسې او بنگلا او بل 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 او د علما او تاسو شکر دی خیر چې د خپل طالبانو لراله او پدا خټو کې ور سره کې ناشته ان شاء الله امید لرم د الله نه چې دا نن تاسو زما دې بے کسو بچو سره او زما دې غریبانو بچو سره او زما دی روحانی دی فقیرانو مسکینانو بچو سرا زما دی وظیفو خولون کو لنگر خولون کو بچو سرا نن تاسو پا نور او پا خط او درے دے انشاءاللہ قیامت برد بم خودم دی سرا پاسے انشاءاللہ دا خدا اللہ نا چی سوال کم زما قسم پا خودے کمی یری بیالا خبر قسم پا دروغا نخورم او که کلم یادی زیم اللہ ما دا قیامت پرد دا دی خپلو طالبانو پا صف کے پاسے طالبان خو گولان دی تاسو خواغا مخلوق ہے چی فرشتی وزر دے تا غوڑائی تاسو خواغا مخلوق ہے چی رسول اللہ مبارک خپلو صحاباو تا وصیت کی استاسو دا پارا وی زما صحاباو گوری دا مختلف و طرفونو نبا دا دین طالبان رازی استاسو نبا زلک لکی گوری خواپے نکے خوا مرحبا و تا وائے مرحبا طالب تا مرحبا وائے تاسو کم مخلوق ہے تاسو فارغ نہیں ہے تاسو مخ کی یو نو عدد طلب وا اس بلا نو عدد طلب شروع شو مخ کی استاس تا بنا سوے طلب بم کو اس با کتاب گورے نو طلب بکوے مخ کی طالب وے درس کے بنا سوے استاد نبا سمع کولا اس با دا استازانو کتابو نو تناسے اگر نبا تاسو مسائل و باسے او دا اگر نبا زدک لکوے یو نو عدد طلب دا علم ختم شو بلا نو عدد طلب دا علم شروع شو فراغت نشتا ملال فراغت کم دے نو حضرت امام ابو حنیفہ با سوے گیر بدا سیونی ولا او سوے وے اللہ ابو حنیفہ نعمان خالیل اس در روان دے رب کم امام سے واہ واہ چھے کشب با تکید کم امام سے چھے سمر الوے عبادت گزار و تقوی دار انسان دے کم امام سے غریبم ندے چھے وفات شو خزانہ کی 56 کروڑ درہم پراتو تاجر و تجارت مانا ندی دین سرا او کا تجارت او کا پیسہ خڑے رو گٹا حج پکیو کا عمرو کا او پا طالبان ہو لگاوا پا مدرسہ ہو لگاوا غریب باندے ہو لگاوا مسکن فقیر باندے ہو لگاوا داڑے لوے سواب ہو رہے لوے اجر دے شالی گیدڑے پشان مکینا تکلشا گٹا او کا تجارت او کا او خط تکلشا او دا دین ساو کا دا طالب او دا مولا ساو کا پکے دا پٹکی و دا پیغمبر دا سنت و عیسیٰ کا اخیرت تمشتے آوازی دنیا ندا نوی ابو حنیفہ تشلاس در روان دے اللہ دا غسپین دکی دی خدایا ستا پیغمبر مبارک فرمائی کہ دا قیامت پر دا سپین اڈکو لحاظ بکوم خدای زمان دا سپین اڈکو لحاظ بکے دا زمانگا کابیرو زمانو خدای نا یریدون کے خلقو نو تاسو نن فارغ شوے بچے نن ستاسو دی دا نزے مونگ یو کارو کو ما تا چی خپل استادانو کم پٹکی پسر کڑیو مولانا عبدالحق صاحب رحمت اللہ علیہ مفتی محمد فرید رحمت اللہ علیہ پل بابا جی مولانا شہزادہ صاحب رحمت اللہ علیہ ما نن دا اغا پٹکی یو حصہ تا تا پسر کڑا سنا سا ذمہ داری زمان کود شوا سنا سا او ستا پسر میں دا ذمہ داری درواں چولا دا ذمہ داری با اس تا پورا کے لوے بوچ ستا پسر در پریواتا غٹ بوچ مخ کی با اللہ تا پوس کا دین دے والے نوز دکڑے اس بدن اللہ تا پوس کی بلتا دے والے نہ دے رسولے اس خوڑے رکھٹا ذمہ داری در باندے رالا دا پٹکے دا سیادت پٹکے دے دا پٹکے دا مشرے پٹکے دے دا دا سر نوالی تاویگی دا دا لاستا مولی نتاو دا دا خیٹ نوالی نتاو دا دا سٹ نوالی نتاو دا دا ملا نوالی نتاو دا سر دا انسان سردار دے دا سردار نے منتاو دا دا سیادت او دا سردار نخدا نن تا دا دین سردار شوے سچوے سردار سردار خوزی مداری پا سردار دے رازی کیا نا کم خوب چی منگ کو زمونگ صدر زمونگ وزیر اعظم زمونگ گورنر زمونگ دا ادارو مشرانا غسی خوبونا نشی کولی سوچ کے پراتی سبکو دا مدرسے محتمی مغسی خوب نشی کولی کہ کم خوب منگ کو دا مدرسے فکر سوچ کے پروتی سبکو سبا جلسہ دا باران دیدہ بسکے گی ٹولش با مفتی سے خوب نہیں کر نو تالم لوے ذمہ داری پسر و سرالو پری وطا اس با امت تا دین رسے ٹول بچی چی دی امت تا بدین رسوے زی مداری در باندرالا او دا امت خیر خواہی با طلب کاوے
اسنه چې امت دو ډلې کې اسنه د امت پرمینس کې انتشار پیدا نه کې اسنه امت د رسول الله مبارک یو بل سره نه جنگوي اسنه د رسول الله مبارک امت پرمینس کې افتراق او اختلاف پیدا نه کې دا سه به نه کوي د اهل سنت والجماعه کوم چې رسول الله مبارک اشاره کړی ده ما انا علیه و اصحابی د دغه عقیده د اهل سنت والجماعت پورا زبردست طریقے سره بداغی پرچار کے امت تر رسوے دا بیلا خبر دا چی او باغچہ سڑی او کری داغی خدمت کئی نو پا باغچہ کسی ٹپوس مپوس رازی آتی شڑی ہم نو دا دیکھ پلے باغچے نا بدا ٹپوسان او دا بیدی نا شڑے دا بم شڑے بیدی نا او دا ٹپوسان با شڑے آو دیتا با ٹیم ڈنگاوے او دیتا با کش پش وائے چی دا باغچہ او دا گلان او دا میورانا خراب ام نے کی لیکن امت کے افتراق او انتشار با بالکل نہ کوے الکا بدعت تے پس با ختمو الکا گمراہی دا پس با ختمو فوالو ٹکولو نا تمارونو دا دے بدعت او دا گمراہی مثال دا ظلمت او دا تیرے دے نصوصو کے دا تعبیر کری دے نکو او دا ہدایت او دا اسلام تا تعبیر پا نور او پرنا دے نصوصو تے تعبیر کری دے اگے تے ظلمات پیری دے او دے تے نور ویلے دے اسے تاسو تویم چه تیار ختموی پس با ختمیگی که یو سڑی وی کوتا که تیار دو دا ختموم او دی کوتا کراوالی او شروع کی دی او سر نبل سو تیار بانده هی تیاری وز دو هی نو زان بستڑی که خوالی خوالی بشی خودش تک پوٹی تیارمو بس که نوستی شی او که کنزل ایش تیار استاغ دا سی ای تیار استاغ دا سی نو والا که پا کنزل امو بسی زان بستڑی که تیار با پس ختمیگی یو شمو لگاوا یو ڈیواو لگاوا یو چراغ او بلف لگاوا تیار پا خپل ختم چه کم دے بدعات تی رسومات دا شریعت خلاف اعمال دی التا دا رسول اللہ مبارک دا سنت چراغ لگاوا التا دا حضور پاک حدیث جم دے کا خلقو تو آئے دا پیغمبر مبارک پا دیز ہے کہ دا سیملو پا دی ماحول کے دا سیملو بس دا سنت و چراغ لگاو تیار پا خپل دا گمراہ دا کفر او تیار دا بدعات و رسومات پا خپل ختمی گی جنگ جگڑی نا او دا خود دنیا دا مفتی سے مخ کی خبر اکلا ننم دلت زمونگ نن دا حدیثو ڈید و ممنا و الحمدللہ آج ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور حدیث کا دن مناتے ہیں آج ہم رسول اللہ مبارک کی سنت اور ان کے اقدار کی حفاظت کرتے ہیں اور امت کو پہنچاتے ہیں آج ہم رسول اللہ مبارک کے احادیث کے لیے بیٹھے ہیں اور رسول اللہ مبارک کے احادیث کے مجلس سے اپنا مجلس قائم رکھے ہوئے ہیں اور آج بعض ایسے عورت بھی ہیں جو میرا جسم میری مرضی کے شکل میں فحاشی اور عریانیت پھیلانے کے لیے سرگرم عمل ہے من پسل گیا یو شکر و باس ہے او ٹولو آئے الحمدللہ او اگر چگے وی میرا جسم اور میری مرضی نو ظاہر کے خنارہ لگا مزیدار رکھ کہہ رہی ہے ظاہر کے خوئی زما وجود و زما مرضی ہے لکھا ٹھیک تک ہے نا زما وجود دے و زما مرضی دے کذب ٹیپر خورم او کذب وخا خورم ظاہر کے خو زد انکر پرسن تام حیرانے بات ٹولنا سوشل میڈیا کے بعض لوگوں کو میں حیران ہوں میرا جسم اور میری مرضی کے منا کے لیے ان کا جو مقصد ہے وہ بول چکے ہیں اس پر پردہ ڈالی ہوئے ہیں اور ان کا ظاہری مفہوم لوگوں کو پیش کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں میرا جسم میری مرضی میں جو کھاتا ہوں میرا جسم ہے میں کھاؤں گا کسی کا میرے ساتھ کیا غرض ہے میرا جسم ہے میں جو اڑتا ہوں جو پہنتا ہوں کسی کا میرے ساتھ کیا تعلق دادا غی مقصد نہ دے زمارونو قسم دے کہ دا مقصدی دا غی پلے کارڈو گو رپا غی اسے لے کے لئے پروس کال کہ دا غی خضر اسلام آباد کے کم مارد کرے و جلوس رہستے دے اگو رہ پاگا پلے کارڈ اگو اسے لکلی دی دا غی اسم پا میڈیا باندے فوٹوانشتا پاگے لکلی دی میں گندی پاگے لکلی میں آوارا پاگے لکلی دی نکاح ظلم ہے پاگے لکلی دی کہ دا ماخ وقت دا خپل خاون نا بچی روڑمو کدا بل نا روڑمو
زما وجود زما مرضی که زه د خپل خاوند نه بچی راوړم که د بل نه راوړم. او په هغې یې لیکلی دي، اگر میں آپ کے لیے کانا گرم کروں، میں آپ کے لیے کانا گرم کروں تو اپنا بستر پر خود گرم کرو. دا لیکلی دي صفا. اے انکرانو بازو کسانو، ولی ظلم کوے دغی پلیکات تے ولی نگورے. او دی پسی شاتا چکم مضموم عزائم دی دا اغیارو دا انجیوز پشکل کے و دا پیسے پشکل کے، خدا را ان کی پیچھے جو مضموم، ان کے سوچ مضموم سوچ ہے، پیسہ ہے، انجیوز ہے، ان کو کیوں آپ نظر نہیں کرتے؟ خدا را آپ نہیں جانتے، آپ کو پتہ نہیں ہے، آپ نہیں سمجھتے کہ اس نعرے کا مقصد کیا ہے. لوگوں کے دماغوں میں اور لوگوں کے آنکھوں میں آپ کیا چونگتے ہیں، کیا ڈالتے ہیں؟ خلق پوئی کی پدے باندھے، میرا جسم اور میری مرضی، نکاح ظلم دے اور پردہ نشت پشریعت کے. یہ تو مولویوں کا کام ہے، پردہ وغیرہ نہیں ہے. او خزا و سلی دا یو ٹانگی دو پہلو ندی، زمانم زمانم کمیس او پرتوگ زما لباس تے، دوڑا زما لباس تے مالا فیدہ را کئی، وہ دوڑو کے فرق شتا. کزا کمیسو باسا مودل تگردم نو پا ماسو اکتو عنو وی بچی خریرن شوی دے، وی بچی کار کئی نو جا کمیس پا لیتول نغواری، او کما کمیس پا پاپ اغسطے او پرتوگ میں ویستا پا شرمونو باو شرمے، دوڑا میں لباس تے خود دوڑو کے فرق دے. تو خزے ستا ساخت اللہ جدا پیدا کرے دے، تو سڑی ساخت خودے جدا پیدا کرے. سڑی کے شہوانیت او جذبات راخ کل شہوانی نشتا، دل خودے پا مخ گرہ پیدا کرے دے، بریتے پیدا کرے دے. خزے لخودے پا مخ گرہ ندے پیدا کرے، بریتے ندے پیدا کرے. اگر تا جگو رے شہوانی جذبات با دے ابرو کی گی، سڑی تا نو ابرو کی گی. ستا جسم ستا مرضی دا جینے والے پیدا کی دے، زن با الک پیدا کرے ہو کر. ستا جسم ستا مرضی دا حیث دے والے رضی، دا نفاس دے والے رضی. ویزا دا بچو دا روڑو مشین نیم آوائی، ورز دے دے پسے ناری پسے دا ٹکے دا، دا بچو دا روڑو مشین نیم. مائے زمان خز الحمدللہ دا بچو دا روڑو مشینان دی پہ فخر کئی. زمان دا مسلمان خز چے بچی نکے گی، استاجی دا وہ کچے خدے بچی رہ گی، استاجی او تاویزو کچے خدای بچی رہ کی. بچو دا پارا چی نکی گی خاون لدوی مخضا کی، وجہ دا خاون بچیو شی دا سیدہ کنا دا. او تو ایزا دا بچو روڑو مشین نیما، نو تا دا سڑی نا پیدا ہے که دا خضی نا پیدا ہے؟ پلار دے لنگ شوی دے که مورا دے لنگا دا؟ تا مشین نینو بیا با دے پلار مشینو، بیا معلومی گی دا که دا دا خپل پلار دے لنگ شوی دے و دا غنا پیدا ہے. او که تا دا مشین نی نو ٹک دا خپل میلا تا دیو آچی و بچی دل روڑی، میلا تا دیو آچی و بچی دل روڑی، میلا تا دیو آیا. من خوال الحمدللہ زمان خد فخر کئی، زا اغی خدلم دادور کوم جن عورتوں نے کل فیصل آباد میں اور پاکستان کی دوسرے شہروں میں ان گندی عورتوں کے خلاف جلوس نکالے ہیں پردوں کے ساتھ. الحمدللہ انہوں نے جلوس نکالے اور ان بے غیرت لڑکیوں پر لعنت بھیجی ہے. تمہارنو ما پردہ نہ دے ویلے، قرآن ویلے دا. قرآن سوئی یا ایوہ النبیو قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن. تو صرف قرآن تا تمخ کے کوم، قرآن رسول اللہ مبارک تا فرمائی، لنو مبارکو تا دیوایا، بی بیانو تا دیوایا، دا مسلمانانو خدو تا وایا چی پزان پڑو نیوا چی. جو بڑواور سر دی پروس کال پا جلوس کے بڑواوی وی تا پا دی خوشالے وی دا خو کما دا، نکاح خوی ظلم دے، نکاح ظلم دے. فن کے ہو ما تواب لکم من النساء مسنا و سلاسا، دا ظلم دے. وی سڑی لسلور و خضو اختیار دے، نو خضی لسلور و ملون اختیار والی نشتا. میں سلور نا تا پنزوس کری دی، تا لے اختیار دے کوا ستا پا دین کے دا، میں اسلام کے نشتا. دا مارونو دا یو سڑی کا سلور خضی اسی تاسو نا تا پوس کوم، او بچے پیدا شنو پلار اموری معلومی کنی،
ودا یوی خزم زوی پیدا شو دبلم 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 نو پلامور معلومه چې دغه د پلار معلوم دی چې دغه دی او کدا یو خدای سلور ملونی او بچی پیدا شو پلار به سوټ نه ماته دی وای دی یو خدای سلور ملونه دی یو یو شپ یو یو مل سره تیری یو یو هفته یو یو مل سره تیری د دې خدای بچی پیدا شو پلار به سوټ نسب بیچاره ثابتېږي میراث بچانه وړي میراث کی وہی زمنگا حق چه دین واغا نیم دے کنا یرا خدای در کڑے دے اللہ خپوی گی زمنگ دا اللہ پہ حکم اعتماد دے اللہ علم چے کم دے انصاف والا دے منگ نپوی گو اقل داوی چے دا نیم ایم نوی در کڑے پتا بوج دا سرے پخاون دا بچو بوجتا پخاون دا خز بوجتا پخاون د رور بوج د خور بوج ته چې وته کونډه ناستې ترورې کونډه شو د هغې بوج پشتا د مور خورې کونډه شو د هغې بوج پشتا د ښځې مهر پشتا په تا څه بوج دی تا خو یې تال احساس در کړی دی هلته د خاون نه مهر دی هلته د پلار نه ایسه ده د زوی نه ایسه ده هلته د رور نه ایسه ده د تره نه ایسه ده شکر نو باسي زمونږ ښځې الحمدلله په دې شکر ګزاري دي شریعت مال حق نه دی راکړی شریعت تب جمدے خخولے اسلام بچ کڑے ستا میراس کی سنوا اسلام دل درکلا تب حیض و نفاس تراغے پس خا کوٹا کے باوے ڈوڑے بے لرے دینا در غردولا اسلام وی نا پا حیض و نفاس کے مخکل کو زین تیرا نزدے کا ستا چے بخاون ملش یو کال با دے دتو سخا جامع با دے وے سخا کوٹا کے باوے او چې اوس ته خاون مرشي اس پروانی ته د زینت جامع می استعمال وا باقی اوسه ګ پروانی خوله دی پاک کړه د حیض او د نفاس پروا دی نشته دی ډوړه خاون روړي الحمدلله جامه خاون روړي الحمدلله شریعت خو تا نه سردار جوړ کړی دا بالخت ته ډډ وا او اڑر کوا بالخت ته ډډ وا اڑر کوا دا شیر اوړه دا راوړه اے سړیا دل تراشا چته دی چتا نظم وخا نشتا خا چی دی راولا خجی رو بلو چی دا سی دروازی تشی اے دا پلان کی پلارا لگ راشا ٹماتر او پیازم نشتا ابا موسر راولے خا چی اخواشی دا پلان کی پلارا لگ راشا دیخوا دانیا اوچا او شنا او دا غد یر نشی پودینا او ای خا رو بلو چه خواشی ای ده پلان کی پلارا ما تا خو پتا نوا چه ام خلاصه شویده چی نیم اقوی یورگ قلم کاغذ برا والو ده پلان کی پلار چه ده کور روزی دوم را پر پڑه دان تلی کلی چه دروازه نوزی هارت اٹیک لانده را پروزی جی سارخی منگ سر منزو که ٹک ٹاکو میں دیتا بدا چا پلار ٹنگ شی ٹک ٹاکو جامے دل روڑی کے اڑے روڑی پغاخت معمولی دل شی ڈاکٹر تیز غلی خیٹ ابا اندر دے ڈاکٹر لا ال تب پلار مور کرا زم جی موٹر تیار ولار دے دا او چے وادی زمون یو جوڑئی زما چے خپل خادی وا یو جوڑا میوا جنجم پکیو شو رام پکیو شو او سو تو یلکا ولی مامو شوار سو یو کمیس میں یو شانتے او پرتوک بل شانتے پخوا غری واجو کمیس بے اگا دا بوس کیو پرتوک بے دا سانو کسا شیب او اگے کے وا او دا خد چے وا دی پینزش پیتا جوڑے بک سونا رشتیا ہوا ہے دا چے دا جنے سر دا درے سلور پینز بک سزی دیکھے سڑی جامی وی کے دا خد وی دا خدو دا دا نکریزو جوڑا دا دا وادے دا شپی جوڑا دا دا میلمانو دروازے جوڑا دا دا ڈوڑے دا ولیمے دروازے دا دا خپے ارتے دا دا خپے تنگے خدای تا ہوگو خدای تا ہوگو را نور سوکو نور سوکو او بیا پیز محمد صاحب تا وی گوری پیز محمد دا بیوٹی پالر ہلکا سڑے خوراگ لے دے بیوٹی پالر پارلر لزو دا ہلکا تکڑا دے تکڑا سڑے دا بابا زوے دے آن دا بابا زوے تکڑا دے دا نخری مولان بجدگر صاحب دے خدای بخی اگوی دا خدی طول حقونم پورا کری صرف یاو پاتے دے وی ادا دے چی دا بالا مانے پا دے بازار کی زور تا پا بیم شا مودارا باندے را سورش و گردو میں خدو لمنگ سب پورا نکلائے شکر الحمدللہ دا منگ دا خیبر پختون خواہ خزے او پنجاب او سند او بلوچستان کی بم نکا نیوی دا مطمئن دی دخپلو خواندانو الحمدللہ
او دغه بی دینه خدی نن به اسلام آباد کې روتی وای او مارج کې عمر اچ ځان نه سړی جوړ کې ولې چې میرا جسم میری مرضی جسم ستا پلاس کے دے نو زان نہ سڑی جوڑ کے پل ساخ زان نہ بدل کے مڑو نہ زان نہ جوڑ کے دے سڑو تو تاسو مخزی ہے امنگ مڑو نہیں میرا جسم دمر پورے دے چی فیدت زاخلم حقیقی مالک سو کو شوق سرا ہوا ہے چور سی کی پلی تو او مرضی دا مانا دا اختیار زما دے مرضی دا چا دا شوق سرا ہوا چور سی ز مسلمان زد اللہ مرضی مانم ز مسلمان زد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرضی مانم وی زمون پخبل انہوں نے اعتماد دی وی کبا روزی کنا وی زمون پہ اعتماد دی ماشاءاللہ اعتماد دی ہاں اعتماد دی اے لکا یو کلو غوخہ چیتا دا قصاب نوالے نو شاپر کے پٹے کنا او کور تا چی یو سے پٹے کنا پٹے ولی پٹے پش مش پش مش پش مش یو کلو غوخہ خوش آپر کے پٹے چھے کور توڑے دو منہ نہ پٹے یو کلو پٹے دو منہ نہ پٹے اگر پش نہ یارے گے چھے پا محلہ کے یاو دے او دا دی پنزوش پی دو پشانو نہ یارے گے خود ایتا ہو گو رسڑی نور میں اسے مپازا بوا بس ایک کیلا چھے پا پوستکی بکے دن نینو کیلا دا مالٹا چی پوستکی کی دن نینو مالٹا دا سیو چی پوستکی کی دن نینو سیب دے او چی پوستکی رہتے لرکنو ماشی مچان با بنگی گی سخاشی بیا امہات المومنین پاکے وے وی دا منگ پہ اعتماد دے برقی تے جت نشتا صحابیاتو باندے دا اللہ اعتمادو پا امہات المومنین دا اللہ اعتمادو اتوییبات لیتوییبین توییبات وطویلی دی اللہ گوئی ورکی چو امہات المومنین پاکی دی اللہ گوئی ورکی صحابیات پاکی دی رسول اللہ مبارک گوئی ورکی چو پاکی دی او بیام ورطوی الدین علیہن من جلابی بہن پڑھونے پسر کا یادو ساتے یادو ساتے انشاءاللہ دید اخپلو مضمومو عقائدو نظریاتو کی قطعن بنا کامیابی گی انشاءاللہ او ترسو چی پا مخدز مکا ترسو چی پا مخدز مکا زمونگ دا دیندار مسلمان موجود دے او دا دیوبن بچے موجود دے ان کو ہم اپنی اس مضموم نظریات و افکار میں کامیاب نہیں ہونے دیں گے ہم آئین اور دستور کے تحت پاکستان ایک اسلامی ملک ہے الحمدللہ ایک آئین رکھتا ہے ایک دستور ہے آئین اور دستور کے تحت الحمدللہ ہم دین کی نشر اشار جاری رکھیں گے اور اپنی دین کی حفاظت کو الحمدللہ خوب سمجھتے ہیں اور جانتے ہیں لما رونو دا باطل خلق جو سو بربندے رہو تیری او زمان دا لور خویر دا مانا بربندے کئی دا نشی بربندے کول دا سواد تتلیم یو سو کال مخ کے یو مورانا سیب تقریر کو بیانے کو ال تسواد دا حالات چی ٹک شو دا باطل انجیوز والا رہو تل نو یو بڑے پکٹ کے ناس تاو سبزی پرے کولا نو یو جیوز بربند جنرال دا بغیر کٹ آستین کٹ کمیس والا دا قسم شیر آگے دا خیز دی خیزو دوی تا خزے نوے ماں یہ تصویر لکھے گی خیز وطوی نر خزے وطدا پیز محمد صاحب دی او دا مرگری وی پیز نر خزے رے دا نوی دا سے رانا نواتلا لفان سے با چی سنگ رانا نواتلا دا غط دا کور تنا بودے سبزی پر کولا زمیدارو کورو غواپ موگی تڑا لیوا نواتوی تر رجا سکے وی دا سبزی پر کوموی سر پار نوی دا پخو خاون با مخری زمان مخرم تو دے غوا کے سپار رکھتے غوالم خاون دے گیا روڑی پیتے اخلی تالم سبزی روڑی پیدا دا ناخلی غوام بار دنیا او نلی دا مارکیٹی او نلی دا سہراغانی او ابشارون او نلی دل تام بار او نلی دل غوابم پا دی موگی زلشی ملا بشی او تبم پا دا کٹ کے ملا شی نیک بخت بار روزا چی دنیا ہوئے نی تو غوا کے سپا رکھ دی وی جدا خبر کوری ادھے کور والا خرا را دن نشوا نا بڑے و توی تو دے خرا کے سپا رکھ دی دا خرم غالا کے پڑی نیشتا استام نیشتا
کم دے گردے نو گردا او دام چے پکم ڈیران سرے او تم چے پکم ڈیران سرے دیم چے کم دے اش پاوکلا تام چے کم دے اش پاوکلا وی خری تا گورو پسارا اش پی تا گورو تمارونو الحمدللہ مون سر قران پروت تے پیغمبر سنت پروت تے شریعت پروت تے ضابط حیات او دا زمون ایمان دے چے دا زمون ضابط حیات تے انشاءاللہ ولدی دے متعلق بمونگم جن تیرو مونگ با دعوتم چلو مونگ با دا آئین اور دستور لاند انشاءاللہ دا دین خدمت کو نو تاسو تا زمان دا درخواست تے چی اتفاق سر با جن تیروے آو یاو با بل درخواست کم تاسو تا ادا دے چی تاسو با دین چی دے جی دین با دا دنیا دا پار وسیلہ نیا جوڑاوے رزق بسوک راکے یا لکا اللہ براکے دا مو ایمان دے سوک در سر مینہ کئی تم مینہ محبت ساتا سوک در نظاری کی قربانی کی تم تے قربانے گا خو لیکن دین بد دنیا ذریعہ بالکل بنا گردوے ڈوڑے با خدا در کئی لگا با در کئی لگا کہ با خدا دتا برکت تک دیا ہے پا لگا کہ فکر با بالکل نکاوے تاسو انشاءاللہ خدا چے سپولا ور کئی خنزیران علی ور کئی نو چے در رسول اللہ مبارک حدیث و تناسی غلبے نور کئی بالکل با ور کئی خب ور کئی انشاءاللہ العزیز بلہ یو خبرکم تاسو چی خوارش ہے کہ خیر انشاءاللہ نستاسو پا علاقہ کی با مشران علماء با سپین گیری اگوی سر بخجون تیرا ویخا اسے نا چی تو وے اگر سو مسئلو کی ہوتا وے مالا دا پس پوئی گی نا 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 یو عالم یو مسئلو کلا اوستا پا ذہن کے اگر شریعت مطابق خطا شوی دے ولکور تلال شے گوتے مالتے مولی اوسا یا رجی تاسو دا خبر کرو کتاب خدا سے لکھ لیدا ابا پوش پٹ دانا چی روز نکرتا ہو خیجے دوست پارک شم دا بڑا پس پوئی دا خوش پیتک علمہ کے فارق قسم دیوی چی قوا خوص وزیر پیتے نا خدا نستاسو علاقہ کے چی کم مشران علماء دی صوفیان دی دا طریقت خاوندان دی او کم سپینگیری دی آقی سر با خجن تیرا وے کہ خیر انشاءاللہ دا بناوائیں مالا دا خو تسبیلی دا خو گھٹ کے ناستے دس اوکلل نا تسبیلی زولنا درزو باسی اللہ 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 گیا دی تسبیلی او ذکر کئی دا دو کسو اصلاح کئی درو کسو اصلاح کئی اغسر تعاونو کا مدد و سر یو بل تا کافر ویل دا یو بل خلاف کول قطن بنکوے زلو علمون دعاگانے واخلے ورپسے لارشے زلو چکم صالحین او دیندار دی دعاگانے تی واخلے لارشے اسے نہ سبا ماو شرموے او نومانی او نشرموے سبا بوئی دا دکم دے دورہ کردے دا پلان کی سرے دا قلی و تا خولے دے دا دارلوم نومانی و تا دا قل خولے دے دا دی مدرسے لاج بساتے لاج زمونگ لاج بساتے او خط طریقے سربا دا دین کوشش کوئے چی خورشی او دا ملک پاکستان الحمدللہ یو آئین لری یو دستور لری کسو داغ دینا خپے بابار نو باسے دا آئین او دا دستور لاندے بخپل جن تیروے آو زمارونو یو خبر دانا دا شیر آغلے دے کرونا ویرس خدا خبر چی قیقت تے او کا گپ تے زمان خو پی دا شک رازی یہ دا سازش تے دا مسلمانانو خلاف دا خو ما تا سازش کری خو زمون خلق الا ویخشی چه یو سری دا چاوی وی سپی دا نغوگو تختو سپی پسی منده والی چاو تاوی سمنده وی غوگی رانو تختو وی کم یو وی دا خیوی توگو چه داسه که غوگی ٹیکو نمونگ آگایو اسم نشتا کرونا مرونا پارام کینه دا خود قهر و غزب دا پار دم دا توخیم دا استعمالوی اسپم نینشاءاللہ قرآن وی وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وجه ترسو رسول الله صلى الله عليه وسلم پدی دنیا کی حیاتو نو عذاب بن رازی غد عذاب بندو بند او چه غیر دی دنیا نا بل جہان تلالل نو بیا استغفار بندی تو استغفار وای دا عذاب نچی بلکلو نیرے گے کرونا مائر وای دا زمان نایم حرمین موس بندی التملوی تکلیف شروع دیں او خلق عمرو لطلی دی سوک مدینے نرازی سوک مکے نرازی اللہ پاک تے دا دا کرونا وائرس والا عذاب پا کافر وروا چھئی مسلمان دے تے خدا محفوظ کی بل زمارونو نن پا کشمیر کے دے ظلم روان دے مسلمان سر
ډېر انتهایی ظلم او په انډیا کې بالخصوص په دلی کې د مسلمانو سره ډېر ظلم روان دی او د مسلمانانو جمعاتونه اروال کړ او هندوان ورخیږي ګمبتونه ورلماتی او مسلمانان جمعات نه راوځي پولیس او عوام لګیا دي وهي ټکیې مودی ډېر ظالم دی د مودی عمر ظالم انسان بل نشته درنده دی او ظالم دی الله خو دې هلاک کی الله دې هلاک کی او موږ د دې دامیان عمانیې د طرف نه او د دې چې څومره معتقدین په زرګاو نن دلته ولاړ دي یو پیغام ورکو خپل پاکستان فوج لا چې انشاءالله فکر مه کوئ د انډیا د فوج مقابله دا موږ ته ډېر اسانه ده انشاءالله آپ آگے ہوں گے اور ہم آپ کے پیچھے ہوں گے انشاءالله ان دو تا گورا و ناسونا تا تا گورا دا آغا دی چه پسند پینسٹ کے منز غلول دی دا ان دو آغا دی چه پسند پینسٹ کے منز غلول دی دا ان دو ناسونا تا تا گورا او توری تا گورا او دا آغا دی چه پرون داغی اغا نیندنو کا ایندنو کا سب علاوا اغا بینندن نو چه راتنو بریت اسمان تا و چه تنو بریت بیالان دیو ما ویڑی را غلطی کرده چه دا یو تر بریت تخریلی وی نو خبه کرده دا خود دا الحمدللہ نو مون کی ایمان دے جذبہ دا زمون فوج کی ایمان دے جذبہ دا مون دا دے جذبے ما تحت دا اچا پروا نہ کو اے اندو سوے اندو بسی امریکا مسر دا دو پنزو سو طاقتونو دا دے سپیمو نونی ولو پدا خور امراخ کے انشاءاللہ اندو تا گورا سر یا خود تا گورا مسلمان انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین دن امریکا سپے میں پا پوز پزم کرا کہے گی امریکا زمارون یو دعا بکو یو دعا بکو چھے کم مذاکرات دا افغانستان دا طالبان و دا امریکی پا میانس کی وشو دا دے خود کامیاب کی بس او دا افغانستان خورا دی باقی اللہ دا مسلمان دا وینو نوسد بس مسلمان دیر وینو دیر آخ کا دے بلاوی نراخ کا دے دا مسلمان دا طالب دا عالم دا مفتی او دا نیک انسان او دا گیر او پٹکی والا دے روی نراخ کلی دا دا عام ولس دا افغان وی نراخ کا او دا غیوی نتوی دو سرا زمونگ دے ملک تم تاوان دے ال تا چی بدمنی دل تم بدمنی رازی نو مونگ با دے دے دعا کو چی دا مذاکرات اللہ کامیاب کی او مونگ با اغا قوتونو تم دعا گانے کو چی کم قوتونو دا مذاکراتو کی ساغشت رو کامیاب کری دی نو دا سو خبری میں ستاسو خدمت کے عرض کرلے او ستاسو در اطلو منگا دیر زیادا شکریہ دا کو او دا ناستے و بالخصوص زمونگ دا پریس مرگری دی زمونگ فیض محمد صاحب رو دی صدیق اللہ صاحب دی او زمونگ علف خان شیر پاو دی او زمونگ زاہد صاحب دی مانا نور کسوک نیلی دلی زمان فیق وانم جی اسد صاحب دی زمونگا او دارنگی دا نور مرگری دا پریس را غلی دی دا گوی مونگ دیر زیاد شکریہ دا کو ہر وقت دی مونگ لیر کوریج را کردی دی او زمونگ دا مدرسے اغا دا خدا اللہ دا دین خبر دا سمرا چی دا دی انتشارو شی دا دی شاعتو شی دا دی پرچارو شی دا خلق و مدرسو سر مین پیدا شی او اے لوی خبر دا تالیبان دی دا دا ما بچی دا چکم نن ما نبیلی گی دا دوی سرا پا یوزے ناستا دا انشاءاللہ دا بدا برکت ذریع گردی دا ما نور دیر دوستان را غلی زمونگ میاں سیب را غلی دی دا اغا فقیر اللہ شاہ میاں سیب برخوردار دی او دا مازار زمونگا حقاری فرمان صاحب زمونگ دا مدینه دا جدین سعودی نراغل دے اغی تشریف فرمائی زمونگ حاجی سربلن خان صاحب دے دا سی زمونگ نور دیر دوستان مانا نمونے ریگی مونگ سرنند پا دی مجلس کے شریک تی مونگ تاسو چا سمر راغلی ہے پا دی گورا دا اللہ فضل تاو گورا نندے زلو زبرگانو ویلی ہوئی نن با 70% بارانی تولش پا بے گا مالا خوب نرات دو گھنٹے پس با پاس ادم او دا دغه د وجه ټینشن د وجه متیازه به مې کولې بار بار 80% او بیا مې د ټینشن ګولې مو خوړې یا خدای دا خو زمونږ دا تو کالو د دې بچو نن د اتو کالو نتیجه ده دا یو کال نه هو میر نه شروع کړې ده یا خدایا دا به مونږ دارالحدیث کې ګوایو دا میلمانه به کم ځای وي شادی حالونه بندی دا به څه کېږي که شادی حال ته ځو خلکو ته به لار نه معلومه د رب فضل ته دې وکتل نور ته دې وکتل سیستم خدای پاک څومره لوی اجتماع دا ټولې لارې کوڅې ډکې دي مونږ د ټولو مشکور یو ممنون یو او د دې طالب علمانو پلارانو ته رونو ته ترونو ته دوی سره راغلی چې څومره میلمانه دي د دې په کامیابۍ مونږ مبارکباد پیش کوو محتمم صاحب مونږه مبارکباد پیش کوو الله پاک دې زمونږ د اجتماع په خپل دربار کې قبول کړي الحمدلله رب العالمین
دمارونو دا زمون دا یو کتاب ختم نه دی خا دا د ټولو صحاحو ختم دی د صحاحو دا غی ختم دی او دویم دا چې دا د یو کال نه دی دا د اتو کالو د طالبانو د خواره ختم دی او زمون ډیر د اخلاص مظاهره ده الحمدلله نو په شریکه بټول دعا کو د دعا آداب دا دی چې مخکې د الله حمد او بیا پر رسول الله مبارک درود شریف او رستم بیا درود شریف دې سره الله دعا قبلی او لکه بدا سوچ کوي چې زمونږ دعا نه ردی بچو دعا به خدای قبلی دا چې چا پټکیو تړل د حدیث او طالبان دې ردی دعا قبلی د دې پکې به زمونږ هم دا خدای قبول کړي او دویم بدا وایه چې دا د حدیث د باغچې دعا دې ان شاء الله دا به الله قبلی او د دعا آداب دا دی چې پړه کې بتا سو دا امید ساته چې خدای پاک زما دعا قبلی نبی علیہ السلام فرمائی تاسو چې دعا کوي یقین ساته چې دا به خدای قبلی انتم موقنون بالاجابه بزړه کې لګ استحزار وکي او بل دا دی چې مون ټول الله ته محتاج یو الله مون ته محتاج نه دی مون مال دی که زمون عزت دی که زمون بچی دی پدې ټولو کې مون رب العالمین ته محتاج یو قسم دی دا الله په مونږ ډېر احسانات دی دا اللہ دمر احسانات تی مونگ شمیر لنشو ان تعدو نعمت اللہ لا تحسوها ان الانسان لظلوم کفار مونگ لخدے بچی راکا مونگ لعزت راکا مونگ لخکول شکل راکا مونگ لنیکان صالحان پلار مور راکا رونا رشتہ داران او مونگ بیانن دا رسول اللہ مبارک روحانی بچو سرکینولو اللہ اکبر دا دا غی روحانی بچی دی وارسان دی اغی سر ممکنولو پا دا زمکا خورا و خط ممکنولو پا بیابانی ممکن مال از عرفات منظر مخیطر روان دی دا مزدلفی منظر چه کلو میدان دی اغا منتا نن اغا یو نقش دا منگ او یو جلک منتا مخیط اخکاری را روان دی رب العالمین دی دا جلک زمون همیشه کی الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد اللهم ربنا لك الحمد حمدا كما تحبه وترضاه يا رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ونبينا ورحيمنا وكريمنا محمد المصطفى وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين يا الله زمون دا درسونا قبول كيم الله چه مون دا شوال نشورو کلوا دا حديث مباركو او زمون دا نظر و دا وقن پا زرگونو حديث الحمد لله تير شو پا زرگونو الله دا حديث زمون قبول كي دا خواره زمون قبول كي دي طالبانو چه دا لنبير وزي دا نحوامير نشورو کلا او بخاري تيرو رسيدل الله دا دوی دا عمال قبول کے دا طالبی اللہ قبول کے اللہ کہ زمانہ سغلتے شوی او سبیادہ بے شوی درس دوران کے او زمانہ دی مرگری شیخ سے محمد فقیل سے ابن شوی اللہ مونگ معافیق والو مونگ معاف کا اللہ او کہ زمانگ دا دی طالبانو نسبیادہ بے شوی غیر حضریتی شوی کوتا ہیتی شوی اللہ دا بچی دی خدا دا معاف کا اللہ اللہ دا معاف کا اللہ دا معاف کا زمون دا درسونو که زمون دا مدرسین دی دا مدرسے دا نورو دا وڑی دورے نواخل تر دا ابتدائی درجے پورے که ردی مدرسینو حضراتونا پا درسونو کس غلطے بیادا بے شوی دا دوی دا شاگردانو نشوی اللہ دوی معاف کا زمون دا مدرسے دا محتمیم سیبنا انسان دے کس تخصیرات شوی دا طالبانو پا حق کے اللہ معاف کا او زمون دا نازمانو نس تخصیرات شوی او دا دی طالب علمانو سی خدمتی نی کرے اللہ معاف کا یا اللہ مون معاف کا خدای مون معاف کا او اللہ دا طالبان دی دا زمون گلون دی دا زمون بچی دی اللہ نن مون پا دوی چی مون نزی زمون زلور پس درد کئی زمون زلور پس خوگی گی دے طالبانو که زمون متعلق ام انسان دی دا استاد بعد وقت تپوسو کی پی استاد خپشی ما ټول بچے بخلے ہے ما ټول معاف کرے ہے او بچے تاسو نمزدہ امید لرم که ما کم طالب زلک دیو بٹے سخ مزاج ہے بعد وقران تیزیو شی یقیناً دو سلور طالب علمان میں لگون دے خپکڑی مو آغا اصلاح پنیت میں کری دی پا بے اصلاحی میں ندی کرنے بعد وقت کے نو بچے زستاسو دا ٹولو طالبانو نا معافی غوانم
تمانه صدا سے خبر شوی ستاسو بیا دبی شوی ستاسو اوقاتو کې ما کوتاهی کړی ستاسو د درس وخت کې ما غیر حاضری کړی ستاسو د پاره ما کتاب نکړی شیخ صاحب هم دی غلم وایم او تاسو لم وایم نو بچی اسې نه د قیامت پر ستاسو لاس یو زمون گریوانی دا غی طاقت زنه شم لرلی دا غی طاقت نه محتمم صاحب لرلی شي نه مونږ لرلی شو نو په دې لوی مجمع کې د الله د کائناتو په مخ کې او د الله د فرشتو په مخ کې زه د ځان د پاره د خپل مرګری محمد فقیر صاحب محتمم صاحب ناظمانو په پاره ټولو د پاره بخنه غواړم مونږ به بچې معاف کوی مونږ ته داسې ښکارې لکه د خپلو بچو په شان مدرسه ستاسو مدرسه ده کلم چې راځی راځی شپې لم راتلی شئ روزې لم راتلی شئ دا به تاسو له روټیم درکوي دا به تاسو له چیم دا نه چې تاسو لاړې او خبره ختمه شوه دا مدرسه ستاسو مادر علمی دی ستاسو د علم مور ده مور د انسان جسمانی تربیت کوي دې مدرسې ستاسو روحانی تربیت وکړه نو دا ستاسو مدرسه ده هر کله به تاسو راځی د خپلې مدرسې سره دا نه چې بس مونږ سند واغېسته ولاړو دې له به راځی د دې مدرسې په تاسو حق دی له دې تپوس به کوی دلته به تاسو شپې له راځی روزې له به راځی مونږ به تاسو ته مرحبا وایو یا الله زمونږ دا بچی خدایا د دین په لار کې قبول کړه الله الله د هر یو نه د قرآن او د سنت خدمت والی الله د هر بچی نه د قرآن او د سنت خدمت والی الله دوی کامیاب کې الله دوی کامران کې الله دوی محدثین کې الله دوی فقها کې الله دوی مفسرین کې الله د دین داعیان وګرځے صوفیان وګرځے ذاکرین وګرځے مصلین وګرځے او خدای دی محفوظین کې حفاظت نصیب کې الله دوی زنن په خیر رخصت و ملا او دا بچی الله سنگ کې د امام بخاری مور د بیت الله په مخ کې امام بخاری الله تا تسپارلو او تا ته ډیر لوی محدث جوړ کړ دا بچی نن دا الله تا تسپارم الله دوی نن تا تسپارم ما د خپل ځان نه شیخ صاحب د خپل ځان نه مدرسې د خپل ځان نه مونږ نن اوښو کول ماشوم چې سنگ مور د تینه پرې کوي ورپسې خپای ماشوم هم خپای الله دا زه تا ته نن سپارم نفوضهم الیک یا رب العالمین الله زه تا ته سپارم الله د دې بچو به په یو یو قدم الله ته حفاظت کړي او دوی له به الله توفیق ورکړي رب العالمین الله دا بے کسا بے سوک دی الله معشومان دی کشران دی معاشرے سر تعلق نشت مدرسہ و جماعت کے پاتی دی الله زما د دی بچو حفاظت او کا الله الله حفاظت او کا الله حفاظت او کا الله په یو یو قدم مدد او کا الله د دین پلار کې دی تقبل کا الله الله قبول کا الله دی د خپل مور او پلار او د خپل خاندان د پاره د دین چراغونه او رڼاګان او نورونه ثابت کا الله د دې ملک او د وطن خدمت د دین واخلا یا الله دوی زنم رخصتوم و الله د مدرسې نه عارضی رخصتوم او پتا مې دا بچی اوس پاره الله ته به دوی حفاظت کې الله زمونږ د امت مسلمې حفاظت وکې الله زمونږ گناهونه معاف کا څومره مجمع کې دا الله دا ټول د خدای د رضا د پاره راغلی دي خالص د الله د رضا د پاره الله دا ټول وبخا الله د ټول گناهونه معاف کا الله د ټول توبه قبول کا خدای د ټول ناراضی شه الله ته زموږ ناراضی شه الله خدای تا په موږ ډېر احسان کړی دی الله موږ ستا اس قسمه د احسان بدل نه دی خلاص کړی ستا موږ شکر نه دی ادا کړی الله تا موږ غړې په غړې خوشاله کړی یو الله ته مونږ گڑے پا گڑے خپا کڑے اللہ مونږ تا نا معافی قوارو مونږ تا سر سترگی نشو لگو لے اللہ مونږ گنانگار یو مونږ عاسیین یو اللہ مونږ گنانگار یو ستا پا حضور کی ملاس نیولے دے اللہ دا مو ایمان دے اللہ چی بیستان از مونږ بل رب نشتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تاسو ترمیزی کیوئے چی او بندہ گناہو کی نو بیا وی الرب ماو بخے اللہ وی خا ماو بخل بیا گونو کی بیا وی یا رب وی بیا می بخل بیا گونو کی بیا وی یا رب اللہ سوی علم عبدی ان له ربا لا یغفر الذنوب غیری دما د دې بنده دام سوچته چې یو رب اشتا او گناه بخی
نو ما ټولو بخل نو الله زمونږ د ایمان دي چې ته زمونږ ربې الله ته زمونږ ربې الله ته زمونږ خالق خدای ته زمونږ مالک الله زمونږ سټو کې ستا په لاس کې دی خدای خدای زمونږ ارض ستا په لاس کې دی زمونږ عزت زمونږ بچی زمونږ مال زمونږ دولت زمونږ ژوند ستا لاس کې زمونږ بل رب نشته الله زمونږ بل معبود نشته الله زمونږ بل رب نشته خدای مونږ معاف کړه الله مونږ معاف کړه الله مونږ معاف کړه مونږ زمونږ د ګناهګار هم ته ربې خدای پیغمبران هم ربې د نیکان هم ربې د دې بندګان هم ربې او خدای زمونږ د ګناهګار هم ربې الله زمونږ ګناهونه معاف کړه خدای زمونږ په ګناه د عفو قلم راکاږه خدای زمونږ په ګناه مونږ منیسا الله خدای مونږ د خپل قهر او د خپل غضب نه وساته الله ستا قهر او غضب ته خو غرونه نه شي ټیکې دی ستا غضب ته خو خدایه خدایه ستا غضب ته خو دریابونه نه شي ټیکې دی نو مونږ به ورته څه ټینګ شو زمونږ خو د میږو د ماشو مثال دی خدایه که زمونږ دپاره تا سخته فیصله کړي زمونږ د بچو دپاره او خدایه ته تقدیر بدلون کې يمحو الله ما يشاء ويثبت وإنه أم الكتاب خدای زمونږ تقدیر کې مونږ له خوشاله ولیکا زمونږ تقدیر کې که مونږ له څه تکلیف مقرر یې خدای لره کا خدایا که ته مونږ وبخښې نو ستا په اسم نه کیږي ستا رحم او ستا کرم دی الله او که مونږ اونیسې مونږ بربادیږو الله تا مونږ مفت مسلمانان پیدا کړي یو مفت مبخا الله خدایا مفت کې د ایمان را نصیب کړی دی مفت مبخا الله خدایا مونږ دا نه وو چې مونږ نیکی کړه مونږ څه نیکی دی سم نشته خدایا مونږ ستا فضل ته لاز اوچت کړی ستا کرم ته لاز اوچت کړی الله که مونږ خپلې ګناه ته ګورو زمونږ مثال د ګنده سپو په شان دی خدایا مونږ خپلې ګناه ته ګورو مونږ پمن یو خدایا ګناه کې پمن یو پمن د ګناه ډنډ کې پراته یو بوی د ګناه را نه ځي خدایا زمونږ ګناه ته مه ګوره خپل کرم ته ګوره خپل کرم ته ګوره خپل رحم ته ګوره په دې مقبره کې دار العلوم نعماني بغتا په دې دشت و بیابان کې درته خدایا ناز یو تا تم لاس نیولې دي خدایا ته حاجت روې ستا نه بغیر بل ذات نشته خدایا ته زبو بل جای زبو وای او زموږ دا مولا طالب طبقه خو خلقو ځان لکړې دي موږ نه خلق باز نفرتونه کوي خلق په ښه نظر نه ګوري الله ته موږ ته په ښه نظر وګوره زموږ دې دوستانو راغلي مسلمانانو ته د مینې په نظر وګوره خدایا مونږ معاف کا الله چې دې نه مونږ پاسو چې مونږ دې داسې کړی یو لکه د مور نه پیدا بچی چې څنګه وي د ګنا نه پاک کا خدایا د تم سوال دی د تم لاسونه نیولې دي دا فقیر کچکول هم دته نیولې دي الله تا نه خیر غواړو تا نه خیر غواړو خدایا په دې لمن کې په دې جوله کې او په دې کچکول کې دنه خیر غواړو خدایا مونږ له خیر راکا خدایا مونږ له خیر راکا الله مونږ له خیر راکا د عفو قلم راکاګه یا الله که څوک بیماران دي روغ صحت او شفا ورکا که په کورونو کې کوم بیماران دي روغ صحت او شفا ورکا زما والده سه بدلګه بیمار ده او یو ترور مې دا بیمار ده او داسې نور مریضان دي په کور کې ستاسو کورونو کې به ډېر مریضان وي هر چا کور کې چې مریض دي ذهن کې راولې خدای ته ول شفا ورکې روح صحتونه والا ورکه چې کوم اسپیتالونو کې پراته دي الله روح صحتونه ورکه خدایا د هر چا د کور نه رنځونه او بیماری لرې کې او روح صحتونه ورکه د عبادت توفیق ورکه یا الله که د چا اولاد نی بچی والا ورکه که د چا نارینه اولاد نی نارینه اولاد والا ورکه الله چې چا ته څه پریشانی دا غول په خوشاله بدل کړي چا ته څه ټینشنونه دي د دې حدیث د مجلس ته برکت نه الله غ په خوشاله بدل کړي غمونه په خوشاله بدل کړي فتنې په خوشاله بدل کړي الله مونږ ټول د حاسدینو د حسد نه وساتې د بغزیانو د بغزونو نه وساتې
د شریانو د شر نه مو ساتي، د ګوند د شر نه مو ساتي، د مخلوق د شر نه مو ساتي، د بندگانو د شر نه مو ساتي، د بد نظر او د بد نظرو نه مو ساتي، د ساحرینو د سحر نه مو ساتي، د جناتو پیریانو د شر نه مو ساتي، د شیطانانو د شر نه مو ساتي، د بیدینو د بیدینې د شر نه مو ساتي. خدای موږ له د امن او د سکون ژوند راکړي، زمون بچول د امن او د اطمینان او د سکون جون ورکي، زمون خزو اهل عيال بچو نسان وسولا د سکون او د اطمینان جون ورکي، زمون دعاګانې قبول کي، زمون حاجتونه پوره کي، زمون حاجتونه پوره کي، زمون حاجتونه پوره کي. خدای مون ټول د بیت الله شریف حجونو لبوت لیکي، او د بیت الله شریف عمرو لبوت لیکي، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدینه شریف او د روزه مبارک او مقدس و مقامات لمن بوت لے کے در رسول اللہ مبارک سنت و اتباع نصیب کے. یا اللہ زمن بچی دلو فرو د جن ساتے، خدای بچی دیندار کے، د مور پلار فرمان بردار کے، چه سوک د مور پلار درونو خویندو پلار نکا ماما گانو ترونو نا فرمان دی، خدای فرمان بردارے کے زرون دین تا متوجہ کے، کدا چا کورونو کے اختلافات تی اللہ پروغ بدل کے، پا اتفاق باندے اللہ بدل کے، کدا چا روزگار نی حلال روزگار ور کے، کدا چا روزگار کمزوری مضبوطے کے، کدا چا قرضداری قرضون اخلاص کے، کچا طالبون کڑی دی حلال نو کرے ور کے، کسوک طالبون کی پخو نمبر و کامیاب کے. اللہ زمون دا دی کلی ملک پاکستان حفاظتو کے، اللہ زمون دا ملک پڑے رو قربانو حاصل دے، دا ملک پا ہر گوٹ کی جماعت لری، دا ملک پا ہر گوٹ کی مدرسہ لری، دا ملک پا ہر گوٹ کی ذاکرین لری، دا ملک پا ہر گوٹ کی داعیین لری. خدا زمون دا ملک پاکستان حفاظتو کے، اللہ زمون دا دی ملک پاکستان دا ٹولو ادارو حفاظتو کے، اللہ زمون دے ملک تا چسوک پس خاص ترگو گور اس ترگیڑن دے کے، اللہ اس ترگیڑن دے کے، اللہ دا کشمیر او دا دیلی او دا اندریا دا مسلمانانو مددو کے، خدای دا بوسنیا او چیچنیا او اللہ دا کشمیر او دا یمن او دا شام دا مسلمانانو مددو کے، اللہ افغانستان کی چی دا کم صلح وشوا، خدای دا صلح نورم مضبوطه که، او چی کم دا دوی خپل اغا اندرون کم مسائل روان دی، خدای اغم پا خوشالو باندی پا اتفاق راولی، او افغانستان کی دا قرآن و دا سنت نظام راولی، زمونگ پا دی ملکم دا قرآن و دا سنت نظام راولی. اللہ زمونگ دا حرمین و حفاظتو که، خدای زمونږ د حرمین حفاظتو کې، زمونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د روزه اقدس مقدس او د صحابه او د قبرونو حفاظتو کې، زمونږ د بیت الله او د مقامات مقدسه او حفاظتو کې، او الله بیت المقدس د کفارو يهوديانو نه الله آزاد کې، الله د مسلمانانو چې کوم ازمکه باندې پراته دي خدای ته اتفاق نصیب کې، الله اتحاد نصیب کې. خدایا زمونږ چې څومره دوستان دي مرګري دي، مونږ ته د دعاګانو ویلي دي، اگر خلقم تا تا معلوم دی، داغی دعاگانیم در تا معلوم دی، اللہ ولی قبول که، اللہ دعاگانی ولی قبول که. اللہ چه کم دوستان دل تراغلی منصر دی مجلس کے ناس تی، اللہ دا پا خصو چراغلی دی، اللہ تا تیلاستی ولی دی، اللہ دعاگانی ولی قبول که، اللہ دا دکو منگولو سر واپس که، اللہ دا لوم نومانی سر دی مین نور زیادت که، اللہ دی دا جامعه سر چی چا مات مدد کلی دی لوم بیر وزی نتر خدای دا غی اغا خلق تا تا معلوم دی غیل پا یو یو روپے باندے، پا یو یو معمولی معمولی مدد باندے، پا دنیا و پا آخر کے پا کرولہا و اربہا و انعامات ورکے. اللہ دا لوم نومانیے چکم مشہران وفات تی، حضرت مولانا محمد اسرائیل صاحب رحمت اللہ علیہ دی مشہر محتمیمو، حضرت مولانا عبدالجلیل صاحب رحمت اللہ علیہ دی مشر مدرس، و حال مولانا خلیل الرحمن صاحب دی دا سی گنش پر مدرسین، او بیا حضرت مولانا روح اللہ صاحب رحمہ اللہ، حضرت مولانا محمد نذیر صاحب دا سی گنش پر، حضرت مولانا احمد علی جان صاحب، دا دل تا ٹول تقریبا پاتی شوی دی، او اللہ چی دی سمرہ مشران دل تا درسونا کردی دی، وفات تی اللہ تی پا قبرون و انوار نازل کے، بچول دا دین برکات ور کے. اللہ زمان موجودہ محتمیم صاحب مولانا مفتی محمد حسن جان صاحب پا عمر کے، اللہ علم کے مزید برکات واچے، اللہ مدرسہ چلول ورت آسان کے، اللہ دی مدرسے سر دخپل غیبی خزانوں مددو کے، اللہ چی زمان دا تعلیمان دا پار دا کم کمرے جوڑو، نورم زمان گے ارادہ دا خدایت دا غیبی خزانوں دا مددو کے.
هذه مدرسة نمفتي سنجان سيب دي والدة سيبا دا رونا طولو للا روخ صحت ورکی زمان رونا دي بچیم دي ريرونا دي دوستانم دي اللہ طول لروخ صحتونا برکتونا عافیتونا ورکی او خدای زمان دا دي مدرسة دير اجل مدرسین دي مایناز سمر مدرسین دے اللہ پا علومو کے برکات واچھے اللہ درسنو کے برکات واچھے مزید توفیق ورکے او دا مدرسی ٹول طالبان خدای دغا سے فاضلان کے لکدا بچی چی دے فاضلان کلن او الہ العالمین مدرسی نازمان چی سمر دی اللہ ٹول لپا جن کے مال رزق کے برکات واچھے مطلی اللہ سے بھی او خور بیمارا دعا کہ چی اللہ شفا والا ورکی یا اللہ کدا چایو بل سرروانی دشمنے طرف گنے دی پروغ وی بدلے کے فتنے دا مسلمانانو پروغ و بدلے کے او خدایا تا تم لاس نیولے دے اللہ من خدا دعا پا چل نپیگو دا من دعا گانے قبول کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت من تابیدار کے اللہ دا قبر او دا آخرت دا عذابون و نمپاب نو آمان کے اساتے دا دنیا او دا آخر خیرم نصیب کے دا دنیا او دا آخر برکاتم نصیب کے او دا ہر قسم دنیا او دا آخر دا فتنو نمپا من کے اساتے اللہ منگ لازمونگ بچو لازمونگ رونو لازمونگ خویندو لا دا حیا جو نراکے دا عزت جو نراکے دا بزلت او دا رسوائے نمپا من امان کے اساتے اللہ کسو منگ تا زمونگ بچو تا زمونگ رونو خویندو دا غی اولاد تا زمونگ دوستانو تا تنشتی پریشانے جوڑائی سکیمو نا جوڑائی سازشو نا جوڑائی خدای آغا سازشان پا آغا سازشو نا کی پخپل واپس کے زمونگ حفاظتو کے اللہم من ارادنا بسوئن وکیدن ومکرن فرد سوئهم وکیدهم فی نحورهم واشغلهم فی انفسهم واحفظنا منهم خدای کسوک زمونگ مال تسترگی خڑی کڑی دی زمونگ عزت تسترگی خڑی کڑی دی مونگ تسکیمون سازشون جوڑی ٹول مرگری چی دی زمونگ بچو مال عزت دین تا خدای تی پخپل قہر ہوا ہے او زمونگ تے حفاظت ہو کے دا کاروباری دوستان و کاروبارونو کے اللہ حفاظت ہوا چھے خدای کمو علکان و خزی نشت صالحہ دیندار بی بیانے ورکے کمو جنکو خاوندان نشت خواہ صالحہ خاوندان ور نصیب کے زمونگ دا حیو دا پردی سادر نصیب کے دا کم مارت چنن دے خزو ریستے دے خدای داگ خزو پزلک اخپل یار ہوا چھے خدای تی دیندار کے تی توبگار کے تی باپردک اللہ تے با پردکے تے با پردکے تے پہ دا حیاء سادر ورواچے او کا قہدائے تے پہ قسمت کی نی نو خدا جراسیم دے منگ تے خلاص کے جراسیم دے منگ تے خلاص کے خدا زمانگ زنانا دا فسق و فجور نو ساتے او اللہ دا حیاء سادر پہ واچے دا پردے سادر پہ واچے او زمانگ زنانا خوین دے میں دے اللہ دا حضرت عائشی صدیقے دا حضرت فاطمی سرپ مرگری کے اللہ او زمانگ بچی اللہ کامیاب کے و دیندار ہے کے پلو بچو تا دعاو کے رونو گوری بچی زمان زخیرہ دا زمانی سحمد تا و سلمان تا دعاو کے او نور بچو تا دعاو کے او دعاو کے چے اللہ پاک ٹول بچی زمان صالحان و دیندار ہے کی مولانا فضل الرحمن صاحب زمان خائد جمعیتو پر اس کا اللہ غریب صخ کا علم دا غیرہ دوا او پا خپل ما نو ویلی ورتخوا غزان سر خپل دیرے کے دا تاریخ لکلیو او ما تے نو ویلی بل چاہتے ہوئی چیز بنزم او سب عوارض دا وجہ ناغیرہ نغل او دعائے غخت دا بی مرگرو تاوی چی ما تا دعاو کی اللہ دے والا روخ صحت ور کی اللہ دے عافیت ور کی اللہ دے پا دی خپل و حل و ذلو کی کامیاب کی دا منگ دا وطن دے اللہ پا قرآن و پا سنت باندے عباد کی او چی سمر مسلمانان دے اللہ دے پا دین عباد کی ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ